بسم الله الرحمن الرحيم وأما من أوتي كتابه او هر چې هغه څوک دی چې ورکړی شو هغه ته عملنامه د هغه بشمالي په ګس لاس باندې فیقولو نو وایي به یا لیتنی های رکاوی د ما لره لم اوت کتابیا چې نوی راکړی شوی ما ته عملنامه زما ولم ادر ما حسابیا او نوی خبر زه د حساب خپلنا یا لیتها های افسوس دی مرگ لرا کانت القاضیه چې ودا فیصله شویم یعنی چې زه مړ ویم ما اغنا عنی مالیا اس پایدرا نکړه ماتا مال زما یا مالیا آغا چو زما د پارا حلق عنی حلق مالرا یارو کشو زمانا سلطانیا دبدب زمان خضوه اونی سید لرا فغلوه نوی تڑی فٹای ورتوا چوئی ثم الجحیم بیا پا جہنم کے صلوه دن کید لرا ثم فی سلسلت بیا پا زنزیرونو کے زرعها چکڑای داغی 70 ذراعا او یا گزا اگدی دی فسلکوه نو تڑی دلرا انہو کان لا یؤمن باللہ یقینا نو دے چیمان نراوڑ پا اللہ العظیم لوی باندے ولا یحض علی طعام المسکین او تیزی نکولا بخوراک د مسکین کے فلیس لو لیوم ننبوی دلرا ننرز هاونا دلتا حمیم سوک دوست گرم ولا طعام او نخوراک الا من غسلین مگر دوینو زو لا یاکلو چی نبخوری دی لرا الا الخاطئون مگر خطا کارم